رشيد فردي يا منصور. سكت يا فاروق. زندابار. سكت يا فاروق. زندابار. بحال كرو بحال كرو امنكو بحال كرو. بسم الله الرحمن الرحیم ډیر قدرمن کوتونکو یو خصوصي خبرونه کم چې تاسو دی وګوره دا پروګرام نن په اسلام آباد کې د مالزګری ټیم کې ریکارډ شو او د دې پروګرام شاته تاسو ګوره د خلک چې کم چغه وی یا کم بینر تاسو ویني دا غي وجند دا چې ډاکټر فاروق چې کومه بل اوس هم ویلو چې د خیبر ټلویزیون هیرو د پښتنو هیرو او یو ډیر لوی انټلیکچوال یو ډیر لوی ډاکټر یو ډیر عظیم انسان کم چې کم دی تاسو ته معلومه ده د نن نه دوره د مخکې شهید کړی شوی دی او د هغه په حواله باندې نن چې کم دی په اسلام آباد کې د سیول سوسایټي او سره جرنلستان او مختلف خلک راوتي دي او هغه چې کم دی دلته د پاکستان زنده باد او د دهشتګردۍ مخالف نارې وهي نن به چې کم دی دلته مونږ د خلکو سره خبرې کوو د ډاکټر فاروق په شخصیت په خبرې کیږي او هغه سره به خبره ترې کو چې دوی د هغه شخصیت څنګه ګوري دا خلک یقینا خیبر ټی وی هغه مسکی او هغه میشن چې کوم دی هغه دغه میشن چې کوم دی هغه پیسو هغه د امن لپاره او هغه د امن لپاره کار کولو او تاسو ته معلومه ده چې د دهشتګردۍ لپاره چې هر هغه سیز کم چې دلته په دې لار کې راته هغه به د خیبر ټی وی په سکرین باندې د هغه ذکر هم کولو هغه د خیبر ټی وی په دې میشن کې کم چې موږ د امن لپاره کار کوو وایي چې زموږ کلک ملګری مو یو خبره تاسو ته بل وکړم چې هغه یو ټیپیکل مولانو هغه یو ماډریټ سړی وو هغه چې کوم دی همیشه د ښځو د حق لپاره خبره کړې ده د هغه یو کتاب ډایلاګ وی د ویسټ داسې چې کوم دی امت مسلمه ته چې کوم مسایل در پیش دي د هغې د حل لپاره چې کوم دی هغې لیکل کړی د قرآن په تفسیر باندې هغې کار کړی تقریبا اته کتابونه همدغه نه یو ډیر بې ضرر انسان و د ټول نه بهترینه خبره داره یو ډیر بې ضرر انسان و په یو اندازې مطابق د سلو نه زیات سټوډنټان چې کوم دی هغه سپورټ کول په هغې سبقونه وي هغې نه چې د هغې څونه ایکسپینسز چې وه برداشت کول دغسې چې کوم دی ما ته یادی چې کم ماشومان کم چې په سویسایډ بومبینګ کې چې کوم دی لکه نیولي دي د هغې د مینټل ریهبیلیټیشن دپاره د هغې پروګرامونه چې کوم دی غوښتي شوي وو چې یاره هغه چې کوم دی لکه روړي چې د خلکو د ماشومانو ته چې کوم دی هغه مخکې کوي زما خبرې ما ته ګوري خو دلته موږ سره نور ملګري دي موږ به هغه وخت ته ځو هلته به هغې سره خبرې ترې کوو دلته موږ سره پښتانه هم ولاړ دي موږ به دلته د ټول نه مخکې چې کوم دی دلته راځو کتونکو دې وخت کې انجینیر اسف علی خان صاحب موجود دي مونږ ګورو چې نن دوی هم په دې پروټیس کې شریک دي کم چې د ډاکټر فاروق د شهادت په حواله باندې دلته خلک راغونډي دا غي کنډیم کوي دا ایشو نو مونږ انجینیر صاحب سره خبره کوو انجینیر صاحب اول خو پروګرام کې بخیر علي او بیا راته لګو وایي چې تاسو ډاکټر فاروق وجنا او ور سره چې کوم دی د ټولو قصې د څنګه ګورئ ډاکټر فاروق مرګ جی د پښتون قام د پاره ډیر لوی نقصان دی او ډاکټر فاروق یو ډیر لوی ایسټ او د پښتون قام علما خو سکالرز ډیر دي په مسلمانانو کې عربستان ډکته هندستان ډکته افغانستان پاکستان خو فاروق چې د پښتنو په حواله ور سره مونږ ګورو نو دا د مونږ قوم ته ډیر لوی نقصان شو او ډاکټر فاروق غوند خلک بیا بیا نه پیدا کیږي په دنیا کې او ډاکټر فاروق رښتیا وهل او رښتیا کول منافقت پکې نو او زه د ډاکټر فاروق نظر ته په یو بل اړخ ګورم ډاکټر فاروق یوز کړی شلو هغه چې کومه خبره کوله هغه خبره چې نور خلک کوي نو هغه خو ځان نه ګیدړان جوړ کړل پټ شول او ډاکټر فاروق ورته په میدان پریښودو هغه خلک خپل پروټیکشن کوي زه خو دا ټول ذمہواری صوبائی حکومت باندې اچوم چې دا د هغه ذمہواری وا چې ډاکټر فاروق پروټیکشن یې کولو او هغه په دې کې مکمل ناکام شول او صوبائی حکومت ته زه خو کده ما نه تاسو کړی شي دا دومره لوی سانحه ده چې په دې د صوبائی حکومت ریزیګنیشن ورکړي هغه خو ځانونو پروټیکشن کولی شي خپل سکیورټی کولی شي خو ډاکټر فاروق سکیورټی یې ونه کړای شول دا ډیر لوی د افسوس خبره ده ډاکټر فاروق جو معمولی سړی نو هغه یو انسټیټیوشن وو ډاکټر فاروق یو ډیر لوی عالم وو او ډیر عالم فاضل سړی وو تفسیر هم لیکلی وو په اسلام باندې او په پښتو باندې او یو ډیر ډیموکراتیک پروګرسیو پښتون او نن زمونږ کې نشته دی مونږ ته ډیر زیات افسوس دی تاسو دا راته وایئ انجینیر صاحب چې لکه
دا قسم سکالر وجنا آیا هغه خلک څوک چې بدکار دي چې هغه څوک کم دي څوک چا چې دا کار کړی دی هغه نورو قوم ته هغه خلکو ته څه میسج ورکول واړي چا چې دا غلط کار کړی دی هغه میسج دا دی چې نور خلک یروي او یره د کتا سو خیال کړی تاسو رښتو دغه تلار شي نو چې سواد کې بچ سو ټیرریزم کې دو نو هغه بسلوټرینګ کولو خلک به علالول بیا به دغه ویډیوز وستل نو د دې کې صرف دغه یو میسجو چې خلک ټیرری شي خلک اویریږي او اویریدل زمونږ پښتانه لیډران ول اویریدل هغه نه بالکل پسړو کې نه نوتی دي او بهر تر وځي نه او د ډاکټر فاروق باندې خلک داد امري ام پی اس غریبانان دی غی رونا دی غی تربوران ام پختانه مری او اغه خو سو ګویلیم نه دی پختانه لیډران چې په دې ملک کې دی کاغی بهر ملک کې دی اغه نه خو اغه خو کیس کې نه نوتی دی خپل او پختونه ورته یو انټلیکچوال پختون او یو بهادر پختونه ورته پرېخې دی او دغه پختانه چې کوم دی چې ځانته د پختنو مشران او لیډران وای اغه خو غیب دی انجینر سیما ته سو وای چې په دې معاشره کې تاسو دا دین مخکی اجمل صاحب چې کوم دی د پېښور یونیورسيټي چې کوم چانسلر او هغه چا وته خپلو داسې ډاکټران داسې جرنالستان مصری خان نجیب الله تاسو په دې دور کې زمونږ په دې سیمه کې د جرنالست په دې کې د وکیل په دې کې د ډاکټر په دې کې د بزنسمن او په دې کې د یو عام وګړي ژوندۍ څومره غیر محفوظه وینه مختصر جواب راکې اجمل زما دوست مو زما ډیر وسره ډیر خپل تعلق او اجمل دا یوازې نه دی دینه مخ کې د کوهاټ وای چانسلر دغه شوی دی هغه په بدل کې کروڑونه روپۍ ورکړی شول او بلا طالبان ریلیز کړی شول نو دا کارونه خو به کیږي تاسو ته خو ما وی چې یو پروفیسر یو وای چانسلر یو انټلیکچوال یو بزنسمن یو ډاکټر هغه ځان نشي ساتلی هغه خو به خېټه د پاره روزګار کوي دغه کوي هغه ایکسپوز دی هغه خپله سکیورټي نشي کولی او دا لیډران چې کوم دي هغه ځانونه غیب کړي دي او د سکرین نه ځان بالکل لري کړی دی السلام علیکم سر وعلیکم السلام تاسو د ډاکټر فاروق وجنې ته په کم نظر ګوره او په دې سیمه کې د نورو خلکو د یو عام وګړي ژوندۍ او د دهشتګردۍ د لهر او بیا د داسې عظیم سړي وجنه چې کوم دی د پښتون قوم لپاره څومره د لاس خبره په دې خبرو کې یاره متاسفانه چې ډاکټر فاروق هم ته داسې پوه سړی غټ سړی وجلې شو شهید شو ډېره موده راسه مونږ پیژندلو او زما خیال دی چې پښتانه که هر څومره چې هغه باندې داسې کسانو باندې فخر وکړي هغه کم دی داسې پوه سړی پښتنو کې ما ډېر کم لیدلی دی او داسې خلک خو داسې دي چې هغې نه سړی د علم رڼا د رهنمایي اخیستی شي او په دې لاره په دې ټوک چې څنګه دا ووجلی شو ناحقه زما خلک څومره چې هر څومره چې مونږ افسوس وکړو نو کم دی او تر کومه پورې چې خبره د دهشتګردي او دا خو زمونږ ټوله سیمه که د پښتونخوا ده که د پاکستان ده دهشتګردۍ نه متاثره ده او دعا مونږ دا کوو او کوشش هم دغه دی د ټولو د کوشش پکار دی چې یاره دا دهشتګردۍ څه مخنیوی وشي په څه نه څه طریقه خلک د یو ځای شي ول چې په دې دهشتګردۍ په لار خو دا ملک دا زمونږ سیمه پښتونخوا چې یادیږي دا خو چېرته مخکې نشي تللی همداسې پسمانده به پاتې شي ضرورت دا دی چې مونږ تعلیم فروغ وکړو دا ټوپکونه پرېږدو سکولونو ته مدرسو ته لاړ شو هلته څه د علم رڼا واخلو